garg necrălu, tavan necrălu sără. Yemu pasiangera etimanan kele, hidzira funde kele. Yemu ge biara de te garg kakala pune taliban ne bandi. Toare si masire ma khudai uda rege. خیر ده صبره زړه ما دا ورور زړه ما ګور ما درته مخکې میلو چې مونږ دی احمد شاه عبدالی بچیو مونږ دی مولا عمر بچیو مونږ دی اختر محمد منصور بچیو مونږ دی شیخ قیبت الله بچیو تاسو دی چا بچیای ها و تاسو دی خپل مشرانو باندې تاسو دی خپل مشرانو افتخار کوي مونږ دی خپل مشرانو افتخار کوو مونږ دی خپل مشرانو ته په خپ په درنستر به ګورو د موږ سربازانم ټول د ټرمپ بچی دي د موږ سربازانم ټول د اوباما او د کلینټن بچیان دي د موږ سربازانم ټول د راجپای او اچپای زمونږ دي چارپای زمونږ دي مونږ په خپل مشرانو افتخار کوو سره تاسو کې په خپل مشرانو افتخار کوئ مونږ په خپل مشرانو افتخار کوو مونږ خپل مشرانو قادر لرو یو تاسو به نه لرئ مونږ لرو با خدا بس بس نور مخ که مزه چې نور ګلانو نه دوړې دا د دوی حال ده ښه دغه ما نه چې لاندې ده شاهین صاحب خان ورور مې اکبر خان دی اکبر خان ورور مې اکبر خان مهرباني وکړه سلام علیکم وعلیکم السلام هلو خی جوړ شکر د مهرباني وکړه ورور نن په هغه کې په بلخ کې داسې بل لقم ناتار په دښمن باندې کړی ده بلیک واټر د سی آی ملیشیا داسې کړي دي څه نه سر پیدا کیږي او نه پښه مهرباني وکړه غول خوړلې نه ودرېږه مکه تکوه څنګه ده د طالب ګزار مو ولیده بیا کوي مزه وګته ده تا کدی کوستي ځل غي زرا بل زمګ نه ساتلې و دي ظالم زه سرباز بل زمګ نه سات کتل سرباز ما کاو کنه ما کاو کنه قربان ده ګوره ګوره دې وی چې ته خلک یې هغه سویمن صاحب ته اسکر ولی سر جوړ شي په دغه لایب کې خو جوړ وغه صحیح وغه کیږي او کنزل مکو تاسو خو عادت یې وروره په دې کنزل باندې دې کنزل دې یو راځي بعد وي تم څه بعد وي ګوره دا دام ته سرباز په لپوډری ده دا د هغه بحری قوات ده اشرف غنی دې پولیس وخته دې سین لغاړې نه ناس دا د بحری ځواکونه نه ده توبه ای رزیلانو دا کنزا چی او که دخل تنو خی انسانیات سری تو باغ با دو کرو خود تو خوی مکو خوادات یه امشر کشر تا کنزا که کشر مشر تا کنزا اگه اصلاب لا خامد مشینواری تا چه وی پا مکالمه دی تلیفونی چه دا چه خبری که دخو گلدم دا شاید مبینه او کنو افغان رور مربانی او که دا کمره دی که خلاس کنو یا چه سوالو ندینم سلامون و احترامات مبین سب آواز میاوری وا واز دی اورم اورور سوال دی وک اورور تا ویل سوال لري سوال دا چې په بلخ کې د سی آی ال ملیشو باندې چې کوم کارند بریټ شوی دا طالبان خپل د شهیدانو د جسدونو د سپکاوی انتقام بولی او هم دغه په مزار کې چې کوم ظلمونه په بلخ کې قندوز کې په شمال علاقو کې چې دوی دا څو ورځې کوم عملیات کړي دي عام ولس په شهادت رسولی چې ښه بیلګه مونږ په قندوز کې د دوو پیښو شاهدان یو چې په یو کې د یو کور پنځه غړي په شهادت رسېدلي بلکې څلور دواړه د همدغه خلکو له لاسه د کور د توغندي اچول سوي وو طالبانو بهترینه انتقام په بهترینه وخت کې واخیسته یو خو به دښمن دې ته مجبوره سي چې په خپل د اجرانه او د غلام فکر باندې توجه وکړي او په دې پوه شي چې طالب له هغه ګزارونو نه ستړی نه ده چې مخکې ورکوه او هغه اجتشهادیان اوس هم ورسره شته دښمن ته یو څه وروښوده یو شین څراغ یې وروښوده چې کا د مذاکراتو میز ته د راتلو بهانې لټوې د صلح په وړاندې خنډونه جوړوې نو بیا موږ سره دا اپشن هم شته مهرباني وکړه ډېر زیاته مننه مبین صاحب دا بل اور چې کوم چاودلې چاولې دا په امریکایانو باندې شوې کو د افغانانو په پوسټو نه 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 دا ما درته ویل دا د سی آی او د بلیک واټر په مزدورانو باندې شوی دا څه شو دا ولې مقاطع سید افغان نه ګوره ته خبره ته واکشه افغان تیش توای افغان ما ته تعریف کا
افغان دغه جغرافیه کې چې څوک اوسیږي هغه افغان دی. دې جغرافیه آفرین دې جغرافیه کې زه اوسیږم زه افغانم بالکل یې ښه زه چې وژل کېږم دا زه دغه وخت کې تاسو چیرته وئ زرته د سیایي ملیشو باندې دغه مظلوم ولس چې وژه د طالبانو د شهیدانو د اجساد توهین چې هغه خلک یې وژلي انتقامي برید دې کړی ده سپیشل فورس یې وژلی ده ولو که افغان نه چې دا اوس له حج او له عمرې نه راغلی وي تایب وي بیخي هلته توبه ویستلې وه الله ته قبوله شوي دلته راغی ټوپک یې په اوږه و طالبانو مردار کړه دغه پوښتنه زه تانه کوم کور د خو باز به ډېر اوږد شي مبین صاحب بله ورځ زما انټرنټ کې څه ستونزه وه بیا زه نو خو خامخا چې د غلا وای فای خو په اروپایي ملکو کې اوسېږئ وروره په وای فای هر څه مو د غلا وي نو مفت یې مهرباني بس هغه هغه به تا پورې مربوط چې زه د غلا وای فای لرم او که سکشو یم او کار شم هغه ستاسو پورې مربوط دی هغې باندې زه تا سره بحث نه کوم ښه مهرباني وکړه د مزار په پیښه ته ګوره هر هغه مسلمان نه وژل کېږي هغه که په هر ځای کېږي هغه زه غندم دا بې ګناه نه ده وروره توپاک یې په لاس توپاک یې نظامي وردي وه دریشي داسې پلنګي لکه د ما غوندې دریشي اچولې وروره د مکتب ماشومان یې نه دي وژلي عسکر هغه عسکر چې امریکا پیسې ورکوي سلا ورکوي ټوپک یې د مرمیو نه ډک او د ما په کورو راځي هغه مړه دي په دو کې څه وایي نا دغه کې دغه ټول څوک دغه د افغانانو په کورونو وراخوتي وي دا څوک چې ستاسو په حساب باندې مردار شو یا مړ شو د امریکایانو سره دا د امریکایانو سره څوک د مو د تاسو د تا په کور باندې راځي خو همدغه افغان والله چې ماته د دروازه نه ماته د دروازه معلومه د امریکایي د تا د کوره څه خبر دی چیرې د تا دروازه خو زی در ولم ما وویلي ته په دوباره کې څه وایي یعنې د یو ورګي دپاره ټول سوځوي داسې م کېدی شي څوک یې سوځولی ماشومان هلې مړې دي زنانه دي څوک د خمدادۍ قومندویان دي کومانډو د ما ته وایي چې ماشومان یې مړه کړل عسکر دې د منځه ګرینویل کې د څاوو امریکان د مونه خلاص کړل زه سره خم روجانه دغه امریکان د منځه یوسم خو ته په مخ کې ولاړې لکه ګولټۍ رسپی امریکایان نه امریکایان چې مړه کې استرالیان چې مړه کې واخلې دا وځم از ما په نظر باندې خشي ما دې ټونه بچ نه وایم چې په مخ کې ولاړ یو جناب ته څه سره کوم دې ته ضرورت نه شي تا پان باندې په یو دقه اجازه راکړي تا پان باندې سید زه ولاړم زه په دولت کې نه ما او د ملک نه وړاندې ما سید خو زه چې کوم شی ګورم هغه دولت کې هغه کوم فاسد او غلی او هغه کوم جنایتکار هغه ته به مونږ او تاسو ټول به ورته جنایتکار وو هغه کوده چا ورور یې کوده چا پلار یې وروره زه تاته یو خبره کوم ودرېږه افغان وروره ته ودرېږه شاهین صاحب مایک مو مخلاصوي تر څو چې مونږ هغه نه یې کړی بیا دا د لایف هغه ټول هغه کېږي زه تاته یو خبره کوم افغان ورور زه په دغه بلخ کې چې مثال دا څوک چاپی اچي دا طالب تلل او دا د بلخ همدغه مرکز ته دا چې پرون درست جیک هر یو نه پوښتنه کولی سي وروره تا چا پا اچولې ده نه خط دو خواته سه وروره تا چا پا اچولې ده نه وروره ته د امریکانو نه تنخواه اخلې نه ښځه ته دو خواته سه نو په دې رقم باندې جنګ وکړو ته وایې داسې هر یو قسم ورکړو هلته قرآن شریف پیسو چې کیک ده لاست او یا عسکرو ته قلي اردو ته ورسو ورته وایي چې د قلي اردو عسکرو چال امریکانو سره چاپو کې برخه اخیستې ده لاس جیک کوي هغوی لاس جیک یو بیا مونږ یو یو وویلو ته داسې جګړه غواړې څنګه غواړې ته دا ګوره دا مبین صاحبکېږي نه نه ګوره که نه اوس کو زه خدای نه خواسته زه ستا دښمندار یم زه ستا دښمن یم ته به ما وژنې او که نه ته به ما سره نور څه خلک چې هغه به ته وژنې خو ته به خالي ما وژنې نه ګوره تا د ما په کور امریکایان راوسته شپه ده تیاره ده چاپه دې واچوله کسان څومره ځلې دا دروستې دي څومره دې کړي دا کار ودرېږه امریکایان دې راوسته دي مونږ کور ته شپه وه چاپه دې واچوه ملګري ورونه او ترونه او خویندې ټول دې راته شهیدان کړه لاړلې بېرته خپلې قرارګاه ته دا طالبان چې انتقام اخلي هغوی به هلته قرارګاه ته راځي لکه بېګا د مبین په کور چا چا پاچولې داسې ووایي بیا یو یو مړه کي که نه دغه بسته قرارګاه له منځه نیسي مبین صاحب
ګور اوس هغه خبرې خلاصې شوې دي. ستاسو اوس جوړه د امریکایانو سره شوې اوس په کورونو باندې څوک چاپیرڅوک دا کارونه دا کارونه خو خواهش دی جب کې کېده ګوره چې د حکومت ټوپک په لاس کې د ګوره ته اوس داسې جګړه غواړې ته وایې چې وروره دا کوم خلک چې وازنه اول راوړې غسل ورکوي سپین کالي ور واغوندي هغه ښه صحیح جومات ته یې ویسئ چې ښه هر څه یې وکړه بیا پاس له هغه یې راولې ورته وایه بیا کوي هغه به وایي نه بیا ډز وی وله داسې جګړه نه کېږي ښه پوه سولې جګړه داسې کېږي دما د شهیدانو توهین په خوست کې وسو زه انتقام په تخار کې لاس کارونه اخلم دما د شهیدانو دما په کور باندې په خوګیانو کې چاپه واچول سوه مظلوم افغانان شهیدان که زه په هرات کې د اردو له عسکارو نه انتقام اخلم مونږ داسې جګړه خپل ځواک او قوت نندارې ته وړاندې کوم چې دلته تا چاپه واچوله هلته مې انتقام صبر وکړه مثالونه مه راکوه ته نه پوهېږم چېرته اروپا کې کوم ملک اوسېږي اروپا کې بس یو ځای کې به یم خو اروپا کې چې هغې ته به اروپا کې ناست د افغانستان له حالاتو نه خبر نه یې وروره د جګړې قوانین زده کړه ځان پرې پوه کړه په تورخم کې چې د مونږ په ولس باندې ظلم وسي خبرې په حیرتان کې مونږ انتقام اخلو خپل ځواک او قوت هم نندارې ته وړاندې کوو خلکو ته ښیم چې مونږ داسې خلک یو چې خپل د ولس انتقام په ګډ ګډ د افغانستان کې له تاسو نه اخیستلی شو ځکه د تورخم عسکر هم له کابل بانک ته تنخواه اخلي د بدخشان هم اخلي د تورخم هم اخلي دوی هم غني ته زنده باد بابا وایي ولسمشر ته وایي د امریکانو مزدوران دي په بدخشان کې چې دا هغوی هم کوي دویم د مظلومانو په کورونو چاپیا چې د اشغالګرو تر څنګ ولاړ دي په هرات کې مزدور څه دا غم ده پوه شه مونږ خپل د مظلومانو انتقام که د افغانستان په هر ګوټ کې وي له تاسو نه اخلو له دې نظام نه اخلو د دې نظام له عسکرو نه اخلو جنرال رازق بس په قندار کې ظلمونه وکړه په کونړ کې به مجاهدینو له عسکرو نه انتقام اخیسته مګر هم رازق د میلر په غېږ کې مردار که د ابد لپاره له دې نړۍ نه رسخت که بلکل صحیح خبره ده وکړه مبین صاحب میلر تاسو ولې نه مرداراوه چې رازق مې یوازې مړ کړو ودرېږه لږ صبر وکړه دا د میلر قصه به زه درته وکړم دا د قندارانو عجیبه اصطلاوې دي ښه لږ صبر وکړه د میلر قصه درته کوم که نه یار ته غوږ ونیسه یو سړي دوه خره ساتلي وو ښه دوه خره یې ساتلي وو زمره یې کور ته راغلی وو د شپې یو خر یې خوړلی وو د کور مالک سهار راوتلی ډېر بد زړه د خلکو ورته ویلی ولې د خلکو پلار مړ سي مور یې مړه سي بچی یې مړه سي هغه نه زاړي او ته په یو خره باندې زاړې دې سړي ورته ویلي په خوړلي نه یمه دا کوم څه پاتې ده خوار به څومره غول کړي له ډاره بیا د بی دې مافي مونږ چې رازق مردار که میلر ته م ښودله چې د تا په غېږ کې د تا چو چای مونږ ځوندی نه پرېږدل بل دغه پلان د رازق د وژلو دپاره جوړشودرېږه لږ صبر وکړه خپل هغه خپل ودرېږه لږ صبر وکړه مونږ میلر ته وښوده چې د تا چو چای د تا په غېږ کې وژلی شو او په میلر مو هم سرپانه ده کړې پوه شولې په قندارانو کې یو متل ده یا مړ یا مات چې مات شو بس هغه لاړه هغه په مړو کې حساب ده میلر هماغه ګزار چې خوړلی تر ننه پورې ته خبرې طالبانو سره مخامخ کېدی نه سي قطر ته چې تللی وو دا د مار ګیم کو طالبانو ته پورته نه کته چې داسې ورته کته والله دغه مونږ ته ماته راکړله چې مونږ په هېڅ کې نه حساب وو بیا به هغه عباس ته لږ صبر خو که کنه لږ صبر وکړه مونږ ځکه پرېږدو ستاسو ته بیا تنخواه څوک درکوي نو دا عباس ستانکزي صاحب بس میلر ته د سترګو له کنجو وکړه داسې به اشاره ورته وکړه چې څنګه ده بچو تا خو یې طالبان ختمومه میلر به بیا ګیم شروع کړه نو مونږ چې چا ته سوک ورکړی ده هغه خولې تر اوسه پورې سیده دي میلر تر اوسه بیا بدماشي نه ده کړې صحیح ده او میر یو امریکایی ده که زه مړ کړم که یې پاتې شي هغه روان ده
زه هغه افغان باید ووژنم چې ملر د ما کور ته راوستی ده. دا چې اوس د فرانسویان چیغې وایي چې په دې زندان کې د مونږ قاتلان دي، دا څوک دي؟ خو دا افغانان دي چې دا خارجیان یې وژلي دي. دا لس زره جنازې چې امریکا ته لاړې دا اشرف غنی نه دي وژلي، دا همدغه طالب جان درته وژلي چې 50 ټنه ټانګ به درته په هوا که. دا چې اسټرالیا او د فرانسې او د اروپا چیغې او بغارې ووتلې په ټولو اروپایي ملکونو کې وګرځه، د طالب د ګزار قبرونه هلته شته. په ټوله اروپا کې اوس هم وګوره مایوبین چې ګرځي، هغه په افغانستان کې د طالب جان په زیړه بشکه باندې ګډ او مات شوي. موږ نښانې خپل امریکایانو اروپایانو ته پرېښودل. ډېر داسې اروپایان به چې یوه سترګه به یې دلته وي، بله به یې په تندي کې، چې پوښتنه ورنه وکړي چې دا ولې هلا وای افغانستان ته جګړې ته تللی. ډېر اروپایان به دا وګوري چې د کوناټي نه یې غوښه ورته راخیستې، په تندي یې ورته لګولې ده چې ورته دا ولې وای زه افغانستان ته تللی یم. ډېرې داسې دښتې او بیابانونه په امریکا او په اروپا کې وګوره، د طالب د ګزار د لاس هلته هدیرې دي. اوس هم د هغه هېواد بیرغونه رپېدلي. ورشه تاریخ یې وګوره او وګوره چې دا چېرته مردار شوی ده. موږ په امریکانو سرپه نه ده کړې، خو ته وې چې امریکان دې له موږ نه ساتل، ته وې چې په ګرین ویلج کې د 400 امریکان د طالب له ګزارو نه بچ کړل، ته وې چې شوراب ته طالبان ور واوښته، د تا له تخور سپي همدغه کمانډویان د طالب مقابلې ته ورغله، ته وې چې طالبانو په شوراب او په متعددو بیسونو د امریکانو باندې حملې کړې، تا ته نه بچ کړې، ته یې چې اوس هم د امریکانو بیسونه ساتې، ته چې اوس هم د امریکا سفارت او کاروانونه ساتي. دا اتلس کاله تا قرباني د امریکانو د پاره ورکړې. جنرال رازق چې مردار شو، هغه د سکاټ میلر په دفاع کې مردار شو. هغه کالتوس چې باید د سکاټ میلر په سینه لګېدلی وای، ستاسو غلام رازق ورته سینه سپر کړه او مردار شو. کنه هغه کالتوس د سکاټ میلر لپاره برابر شوی و. لیکن چې د تا یو قهرمان یو اتل دی د میلر نه په دفاع کې خپله سینه سپر کوي، خو د تاسو ناکامي ده. ورشه ته جنرال رازق نه پوښتنه وکړه، له قبر نه داسې راوګرځ، ورته ولې یې ویشتلې؟ هغه پخپله درته وایي چې ما میلر درته باچ کړه. دا اوس ګوګوشته کې چې ناست ده، دا دومره ښاپېرک مشخورما، دا د امنیت قومندانۍ لایق ده ته وخدای، دا یې راوستی ده. دا هم د سکاټ میلر بچای ده، دا هم د سکاټ میلر د بلیک واټر مزدور ده. اوس خدای دې څنګه منې را سره نه بلاکوم دینه کمره چې نه خلاصې بس.